eu tăcă de drunde de topa ca o tama. China! China! De China! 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 Garde, har suk pa har bam da takabbur da qazi dar de warkade ma pa sruwino bache da iftikhar de ka haq da pukhtano khulal to wai che kirdar de no tik ta bya babak hum gaddar hum gunangar de kho hasna che jach tai hum uwazi da khulina kina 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 yo take de chagad da mashhur shwe de kina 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 no paga atanazur ke orto gore yo pai milikle de we babaka ته د ورک پختون دوخ کو ترجمانی بابکه ته د ورک پختون د اوخ کو ترجمانی بابکه د دې خاورې د درخو د زړه جانانی د امن د لیلا په خړه پوزه کې پیزوانی منصور د قاضي دربار ته دار پسې رواني په چغه د لړزیګ غرونه اوسه پورې ځواني وطن کا غاڼه پروت ته ته نه بچا خاني دا یو ټکه د دروند د ټوپک او تماچینا کینا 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 په یو आवाज د سر کارغانو یې خره پخپو کې په یو आवाज د سر کارغانو یې خره پخپو کې پامیر نه تر تور غره د غړمبا د ګلدرو کې فرعون ته د صفا صفا وینا د پپختو کې کسبین دی لګیدلې دی هر څومره په ویختو کې خو اور د لا تازه د سرو وینو په قطرو کې ملاله به د اړوي میوان کې په ټپو کې په شړنګ لیوانې تیر شو د بادار په زولنو کې نو په دې ټکی بدمار سړی روان سد خپینا کینا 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 وچتشا د ترولې پښتنې د زړه اوازا اها چتشا وچتشا د ترولې پښتنې د زړه اوازا راکړنګ شا د مغرور زنجیرونو د زړه سازا رازه د تور پیکای د لور د تور سترګو نازا راپورته شو د ستر میرویس ته لوی لخکر اندازا راجک شا د سپین غره او تاتری د سر فرازا راتاو شا په کارغانو د بونیر د غرونو بازا تحریک تر روان کړه بادشاہ خان د اوجرینا کینا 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 ژوندې شهید ګرزا خپل الله در سره مل دی ژوندې شهید ګرزا خپل الله در سره مل دی جنت په چغونو دی دا د وینو په بدل دی ستا سترګو کې خپل د جابر نظام جل دی زما د مور د اوخ کو اور خو ستا په سینه بل دی هر څوک په قدم قدم دی لار کې مقتل دی خو زار دی د غیرت نشم بابا کا مرګ یو زل دی کم مر شو هم आवाज به ور کوي د جنازې نه کینا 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 نو هر څوک د وطن غریوان شلېدل تار پتار دی هر څوک د وطن غریوان شلېدل تار پتار دی خو بیا هم د بلور په پښتنو وینو سنگار دی هر څوک په هر بام د تکبر د قاضي دار دی ورکړې ما په سرو وینو بچې د افتخار دی که حق د پښتنو خړل ته وای چې کردار دی نو ټیک ته بیا بابا قوم غدار هم ګننګار دی خو هسه نه چې جج ته هم اوځي د خلینا کینا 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 خدمت دولس کړه ده هسه نه پړسیږي خدمت دولس کړه ده هسه نه پړسیږي ایجنټ خدا چانه ده چې ډالر ته بماتیږي د مرګ مچیریږي دا به نور خلک یریږي بابک کډړ خونه ده چې ګولې نه بپټیږي ازمیخ تو کته مرګ شه ده بنندر ته غډیږي زمره ده او زمره خو ګډړانو کې تاویږي کارغنه ده چې رپی را کارغنه ده چې رپی را کوز نه شو د کوټې نه کینا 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 زما تپوس کوي د هر نواب او د جناب نه زما تپوس کوي د هر نواب او د جناب نه سری ویني د سواد غواړي په لاهور کې د ګلاب نه او باسي د کرک تیل د چودري صاحب د کباب نه راکاږي د تیرا نختر د خلکو د حساب نه اوس غواړي د بونیر سنگي مرمر د هر کتاب نه سکو فر د غواړي بجلی خپل د پنجاب نه پټکه به ورته جوړ کوم د مور د لو پټینا کینا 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 زبردست خوستا په سر بمری پختونه ستا په غم کا کړ دے ک پړ دے خو زما د پختنی په سالو پړ دے ک خړ دے خو زما او استاد کور په دوړو خړ دے د دغه دغه ویر دے ک محسود دے ک دا ور دے چې یو شی پختانه وزیرستان ک باجا ور دے ک مر دے خو مستا سو د بچو د پاره مر دے دا ځکه چې پیدا دے د بیبا کې پختانه نه کینا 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 نو منظر چ ترسوب پختانه په کور کې ورکوي منظر چې ترسوب پختانه په کور کې ورکوي منظر چې ترسوب د میرویس خاندان سپکوي زما قسمت ک دغه د پنجاب د اړو ټرکوي ولاړې به د سری جنډي سبا ته پاتکوي مومن ک یوسف زیوی پر دیوی ک خټکوي ک جنگ شپ دی جنگ کې بډوم به شهید بابکوي نو روزي بسمری په وینو سره 400 دینه کینا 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 ډیر مننه